बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। په دې لیکچر کې مونږه تیورم 2 باندې ریویو کوو. د دې تیورم سټیټمنټ دا دی: any two angles in the same segment of a circle are equal. د تیورم د سټیټمنټ مطلب دا دی که دوه انګلې زمونږ سره په سیم سیګمنټ باندې جوړیږي د یوې سرکل، نو دا به په میجرمنټ کې یو شانتي وي. ګیون زمونږ سره دی انګل اے سی بی او انګل اے ډی بی دوه سرکم انګل دی چې په سیم سیګمنټ اے سی ډی بی باندې جوړیږي، چې دې سرکل سنټر زمونږ سره او دی. په دې ګیون سرکل کې دوه سیګمنټ دی. یو سیګمنټ زمونږ سره اے بی دی. که اے د بی سره میلاو کو نو زمونږ سره اپر پورشن والا کم سیګمنټ چې دی دا دی اے سی ډی بی، او یو سیګمنټ زمونږ سره بلو پاتې کیږي. دوه انګل زمونږ سره جوړیږي په دغه سیم سیګمنټ اے سی ډی بی باندې اے سی بی انګل او انګل اے ډی بی انګل. مونږ ته دا پروف کول دي چې زمونږ سره به میجرمنټ اف انګل اے سی بی د میجرمنټ اف انګل اے ډی بی برابر وي. کنسټرکشن: join O with A and O with B. O یو د پوینټ A سره میلاو کو او سنټر پوینټ O یو د B سره میلاو کو. یو سنټرل انګل جوړه شوه انګل A O B. پروف statement in reason. Standing on the same arc AB of a circle. زمونږ سره په دې سیم ارک باندې مونږه پاتې کیږو په ارک اے بی باندې. انګل اے او بی از ا سنټرل انګل. اے او بی زمونږ سره سنټرل انګل جوړه شوه، مونږه کنسټرکشن وکړو. انګل اے سی بی او انګل اے ډی بی سرکم انګل دی، ځکه چې دا زمونږ سره ګیون دی، دا زمونږ سره په سیم سیګمنټ اے سی ډی بی باندې جوړیږي. سنټرل انګل میجرمنٹ آف انګل اے او بی په میجرمنٹ کې برابر ده د 2 ټایم میجرمنٹ آف انګل اے سی بی، ځکه چې زموږ سره پریویس یو تیورم مونږ ویلی دی چې زموږ سره ماینر ارک کم انګل د سنټر سره جوړی هغه به زموږ سره ډبل وي د هغه انګل نه کم انګل چې زموږ سره په میجر ارک باندې جوړیږي. نو ځکه زمونږ سره میجرمنٹ آف انګل اے او بی برابر دی د ټوایس آف میجرمنٹ آف انګل اے سی بی. پریویس تیورم دی زمونږ سره تیورم 1. دغسې زمونږ سره میجرمنٹ آف انګل اے او بی اگین برابر ده د ټوایس آف میجرمنٹ آف انګل اے ډی بی، ځکه چې زمونږ سره اگین اے او بی زمونږ سره سنټرل انګل ده او اے ډی بی زمونږ سره سرکم انګل ده، چې دا اے ډی بی زمونږ سره په میجر ارک باندې جوړیږي او اے او بی زمونږ سره سنټرل انګل ده چې دا زمونږ سره ماینر ارک د سنټر سره جوړی. په دې وجه باندې زمونږ سره ټوایس آف میجرمنٹ اے سی بی د ټوایس آف میجرمنٹ اے ډی بی برابر شو، ځکه چې زمونږ سره د ایکویشن 1 او ایکویشن 2 نه لیفت هینډ سایډ برابر دی، نو رائټ هینډ سایډ به هم زمونږ سره برابر وي. که دواړه سایډ مونږ په 2 باندې ډیوایډ کړو نو میجرمنٹ آف انګل اے سی بی به زمونږ سره د میجرمنٹ آف انګل اے ډی بی برابر شي. نو هینس پروف شو زمونږ سره چې دوه انګل زمونږ سره په سیم سیګمنټ باندې جوړیږي د یو سرکل، نو هغه میجرمنټ کې یو شانتي وي. هینس پروف.